خدای ورو سوال کړی دی چې یو ماشوم چې مړ شي د بلوغ نه مخکې نو په ده باندې جنازې مونځ لازم دی او که نه، او که چا پې نه کړی نو بیا به څه کوي؟ الجواب، او په دوی باندې به جنازې مونځ کوي څوک چې د بلوغ نه مخکې مړه شي. اگر که د پیدایش نه لږ وخت وروسته مړه شي، نږدې مړه شي، هم به پې جنازه کوي. عام احادیث دی باره کې، لکه مغیر بن شعب رضی الله عنه روایت ته امام احمد، امام نسائی، امام ترمذی راوړی دی، پای کې دی و الطفل یصلى علیه، او په ماشوم باندې به مونځ د جنازې کېږي. او سعید بن المسیب رحمه الله وی ما په ابو هریره رضی الله عنه پسې ورځ شاته مونځ وکړو، علی صبی لم یعمل خطیئة قط، په داسې ماشوم باندې د جنازې مونځ وکړو چې هغه له ده سره ګناه کړې نه وه، یعنی ماشوم بالغ شوی لا نو، او که چېرته پاتې شي نو وروسته به هم کولی شي په خبر باندې ولو که هیڅ خبره نه جایز دي. دلته د فایدې لپاره به مسله د سقط ذکر کړو. سقط هغه ماشوم چې مړ پیدا شي، نو بعض علما وایي چې په دوی باندې جنازې نشته، خو د هغوی قول کمزوری وایي جنازې پهیې په دې نشي، په هغې ونشتي چې اواز یې نه یې کړی، چغې نه یې والي، او چې کوم ماشوم چغه ووهله پیدایش په وخت کې نو په ده باندې جنازه دا به کې، خو دا فرق کمزوری. جابر رضی الله عنه دغه حدیث دی چې اذا استهل الصبي صلي عليه وورث، چې کله ماشوم پیدا کېږي او چغه ووهله او مړ شو نو په میراث کې به ورته میسه میلاویږي او جنازه به هم کېږي، خو دا سندن کمزوری دی. او صحیح خبره دا ده، په صحیح روایت کې دا ثابت دی چې امام ابو داود رحمه الله راوړی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وی والسقط یصلى علیه، او هغه ماشوم چې مړ پیدا شي په ده باندې به جنازې مونځ کېږي. رسول الله پکې دا فرق نه دی کړی چې چغې والي ده او که نه یې ده والي. ویدعا لوالدیه بالمغفره والرحمه، مور پلار دپاره به ولت دعاګانې وغواړي.